يا قومي شنو قصاد دي روان لا صاد روان لا لا كم دنا دراكم قضا لا لا بدي كليكو اي خاروغان و راكي كدي نو نو تا بو سكه بدي لختو دي راولو نا ما بلاس ونيو تي وصلني سكه نا دا خدي دي قلقين شي روان سما خو شنو دا ما غورو سكه تا خبر تا كون كنا تا انگريزان اوكي سرگار بلا زمان دسي شرط نو ني خبر اورا ختم اخو انگريزان نو دا كان بيرسه ما دا كراش كنا تاولا مرد بالکل چاغه پر او د دې وته ته دوه انټرویو ورته میډیا ولې کنه وګه دا ما ټول راغله مې کوګه دا څه کی څه کوم مره کار خوبا سم دا ګوره لیکن چې ته ځلګ شه مونږ ته خلق وې تاسو مینه سې مینه نه کې دسی څه راوبه شي دا لیکن چې مونږ سې او چت کې هوايي کیندې به سنوي ها دې ما ته بیا به چې دې ځا به یني شي وینو بشي بس دا جز بو جه چا بول غور غلې پاکستان یو سه آزاد بس ګناله څنګه